باب الدلیل علی ان من قصد اخذ مال غیره بغیر حق کان القاصد محضر الدم فی حقه وان قتل کان فی النار وان من قتل دون ماله فهو شهید. دے باب کے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو مختصر حدیث بیان ہی پارے حدیث کے مسائل ڈیر دی تدے وجنا عنوان یا چکم یہ خیرے دارے الفاظ دا حدیث دا الفاظ نہ ڈیر دی دو بنیادی خبر از دا قول پکار دی یو دا چہ انسان کم مال گٹی تو دے مال حفاظت دل ضروری ہے یعنی گٹا اکڑا سڑی دے مال ندا نہ چ دے چر تک دی یا دے حفاظت نہ کی یا ادا سے زیک کی دیکھ دی چال تک حفاظت نہیں تو خپل مال حفاظت ضروری ہے کا سڑے بکسے کی گری کہ چرتا بٹوا کی گری یا دے حالاتو کی راکم چزمون گری دے کی چا سرا امانت کری یا بینک کی گری دا ٹول سزونا دا مال دا امانت تھی سب جائز ہی سب ناجائز غبار کیف دا خپل مال حفاظت ضروری دے دیو جنا قرآن مجید دا یتیم فبارکیم سبا دی خبری کری دی چچا تخپل یتیمانان پاتشی رون پاتشی خدی پاتشی اور داغی مال بھی تو قرآن مجید فرمائی ترکے میں چیغی مال بالغان شوی نہیں او عقل یہ نہیں پوکھ شوے تراغے پورے عغیر داغی مال مور کرے اور چکل آغی پوکھ والی تو رسی اور دواد مستحق شی تنے کہا قول و طاقت لری میں بیا آغ وق کے عغیر داغی مال ور کے الت قرآن مجید یہ جملہ استعمال کرے دا لا تو صفحہ اموالکم اللتی جعل اللہ لکم قیامہ بے وقفان لا داغی مال مور کرے آغا مال چے اللہ استاسو دا پارا قوام جو کرے قوام آغا سست ہوئی چے پارے مان انسان خپلم لانے غساتی معاشرے کی آغ سڑے خجن تیرو لشی او ہس کا گڑے گرزے دیشی چاغ سر مال و دولتی پیسے خراب سیز نہ رہے پیسے ڈیر خسیز دے پدے دا اللہ رضا حاصل دیشی پدے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رضا حاصل دیشی پدے بان سڑے غریب غربا امداد کو لشی خوراک اور کولی شی اسکاک کو لشی پیسے نہیں خلق سرا ناغی دا مال بدے شروع کی مال ڈر خسیز دے جعل اللہ لکم قیامہ اور قرآن مجید سو زائے آگے تا خیر ویل دے کلا قرآن فرمائی اللہ مقرر کر دی پتا سو بعد دا خبرا چکل دے امری نوصیت دیو کی مال تکی فرمائی ان طرح کا خیرن کچرے خیر ہی پریخی یعنی مال ہی پریخی مال خراب سیز نہ رہے مال سر مینم خراب سیز نہ رہے دروغ جن خبر خلق کی نہ دا اللہ نعمت ور تبیا سپخ کاری خلق تخ اصل دارا چ باز خلق داسی چ اگیل مال راشی نہ اگی بدل شی دا مال نقصان نہ رہے دا گسڑی نقصان نہ زمگا خلق جب ادا تو ہر چا خلق جب اشترے کیونکہ سڑے دا صحیح استعمال ہی نو ٹک دا آباد خلق ادا سے استعمال کی چ انسان ہوئی چروا کرے گونگے ان خبر دا خو آلات دی دادا اللہ نعمتوں نے دی تعلق استعمال سرے و دا مال حفاظت دا فرض دیکھ یو سڑے مال دوکرا کی یو مال مانوئی نو پکار دائے چزاغ پہ جنم یو سڑے قرض واخلی بیا واپس کئی نہ وسیع نہ پکار دائے چزاغ پہ جنم و بیا والا مال نہ اور کو حفاظت
دویم خبر دارا چې د مسلمان قتل بغیر د هغې ځایونو نه کوم دی چې شریعت ښودلی دي دا ناروا دی. هغه مخکې مونږ ښودلی دي یو شادی شوده جوړه ده هغې بدکاری وکړه د هغې رجم ضروری دی. حکومت سټیټ به هغه رجم کوي که دې کې دې مړه شو نو مړه دي شي. یو سړی هغه قتل وکړو حکومت له پکار دای چې هغه ونیسي او قصاص کې مړ کړي. یو سړی دین پرېښود خپل اسلام یې پرېښودو نو دی واجب القتل دی ځکه د بغاوت کړی دی اسلام نه. یو سړی دی هغه د ډاکې په وخت کې مړ شو لکه د مال حفاظت فرض دی یو سړی د خپل مال حفاظت کوي او یو سړی ډاکا اچوي یې خو بس درولې ډاکا اچوي یاره چا په کور ورغیر ډاکا اچوي هلته کې چا ګولۍ اوچلوله او ډاکو مړ شو بس مړ خدای د ډاکو قتل چې کوم دی قتل نه دی. دې حدیث کې دا ټول مسائل ذکر کوي که بالفرض ډاکو لګي او هغه د کور مالک مړ کړ نو د کور مالک دی شهید دی او ډاکو قاتل دی دی جهنمی دی. باب الدلیل علی ان من قصد اخذ مال غیری بغیر حق. دلیل د دې خبرې چې چا د بل چا مال په زبردستی اغستو حق نو کان القاصد محضر الدم حدر معاف کول دوی رایگان تلل فضول تلل نو چا چې قصد کړی د قتل د ده د وینې حدر وای حدر دا مطلب چې د هغې به بدل نه ډاکو سړی دی ډاکه کې مړ شو د هغه وینه معاف ده. ډاکا اچول غلا کول دومره لویه ګناه ده. وین قتلا کان فی النار او که وین قتلا کان فی النار او که قتل کړی شو په دغې کې دی به اور کې. وان من قتلا دون ماله فهو شهید او هغه څوک چې قتل کړی شو د خپل مال په حفاظت کې نو دا سړی شهید دی خپل مال دی سړی پال آسان اور کی چالخ. سیدنا عبداللہ بن عمر فرمائی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا اوریدلی دی فرمائلیو من قتلا دون ماله فهو شهید کم سړی چې د خپل مال په حفاظت کې مړ کړی شو نو دی شهید دی. شهید هغه چاته وی چې هغه د الله په دربار کې حاضر وي. انبیاء و نرستو صدیقین و پسید شهدا و مرتوی اولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین و الصدیقین و الشهدا صدیقین نرستو تو شهدا و مرتبہ د خپل مال حفاظت فرض شو سړی دې مړ شي خپل مال د هغې حفاظت دې کوي. د شهادت مختلف قسمونه دي په هغې پوهېدل ضروري. یو سړی ظلمن مړ شي نو دی شهید دی او د سره به کار د شهید کولی شي یعنی قتل کړی شو نو د سره به معامله د شهید کولی شي دی به نشي لامبوله جنازه دې پہ وکړی شي لیکن لامبول دې نشي. بعض شهیدان داسي چې هغه مړ شي لیکن د هغې لامبول پکار دي هغې ته حکمی شهید وای. حکمی شهید کې هغه زنانا چې هغه ماشوم د هغې پیدا کېده وفات شو دا حکمی شهید ده. یو سړی کمر نرو رور غلید بالفرض مړ شو دا حکمی شهید دی. الله رب العزت خپل بندگانو باندې ډیر مهربان دی. مرگ خو پار چا باندې راځي خو بعد خلق لا په خپل بستره کې مرگ د شهادت ورکی شهید هغې چې الله هغې سره نیخ په نیغه خبرې کوي هغې سره ملاقاتونه ډېرې دا وړه مرتبه نه دا لویه مرتبه ده. او دغه وجه دا محدثین لیکي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خیبر نه کله واپس راته غزوه خیبر نه نو لار کې یو ښځې یهودڼې دی میلمه کړو چې میلمه شو
یہودیان د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے مداغ دشمنانو اسے ہم دشمنان نیخ دا توقع مس آتے دے یہودینا چدے با زمان دے پیغمبر عزت و احترام ہوگی ازمون خلق ادھر ہے غشان قرآن صفا ویلی دی چ مسلمانانو سره زیاد سخت عداوت والا الذین الیہود یہودیان نیخ تا ہر زمانے یہودیان دی مسلمانانو سره حس تعلق نہیں دا مسلمانانو ازلی دشمنان نیخ داغین دا توقع ساتل چی دی با زمانگ دا قرآن عزتو کی احترام بے ہوگی زمانگ دا رسول عزت بے ہوگی سوال نہ پیدا کی داغی وجہ دارا چی دا بنیادی طور خبیص قوم دے دا یہودا اولاد دے آگا یہودا چی آگا و دا غرون و خپل رور یوسف علیہ السلام دا پلار دا مخین لرکڑو او پکم چل والے لرکڑو اب یہ دکری نہ مگا او باسو خرسے گخ چیو سر ایخ پل رور خرسے دانا تس توقع ساتھی ستا بخیال ساتھی پا خپل پلار دمر ظلم گئی چاگا جڑی خپل زوی پسی نور مخلوق اگی تسریخ ادویم وجہ دارا چی دا یہودیان دی زد و عینات کے راغلیو دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پی جندو یو سڑے چې د پوئے باوجود مخالفت شروع کیا چرتن سمی یو سڑے نا پوئے و مخالفت کی نا پوئے شی بیا سم شیخ خدا کم چې پدے وجہ وی چې ترو سے پیغمبری مونگ کے وا اس دی کے رکھ ترو سے علم مونگ کے اس علم دے خوا لڑو دا سے خلق زان ہمیش دا پارا جہنم تو اس پاری یہودیانو بدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر دشمنے کو لے اگر خز تا پتہ وا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ولی غوخه ډیره خوخه یې ساروی د ولی مشه مېلم شو نه هغه یک ولی پکې هغه زهر واچول رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خولې ته واچول غوخه چې سړی خولې ته واچي نه پکار دای چې هغه مغل شروع کی خوله په وای ژوندای نه تیری د ګولې پشان وہ پست پکاری چنسان پائے کڑی نہ آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوڑا بار کے افسن سہول شکھ لیتا معجزہ ودا گو اللہ اور تو خودل چپدے پھوٹی کے زہر دکھ رسول اللہ علیہ وسلم آگا تو کو لیکن داغے باوجود کال پکال باپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پاگ زمانے کے کال پس پاغ اروز باندھے دا زہر و اثر بخارش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چو وفات کے دو اغم آغ زمانہ وخ تو دی وجہ محدثین ہوئی دا اغم مرگ مرگ دا شہادت تے خلق پدے خبر نہ بوئی جیسا مطلب دے ہو چا مڑکڑ نہ رہے دے دا زہر و دا اثر نہ وفات یعنی دمرا خطرناک زہر ہو چے ہر کال بدا آغے اثر کارا کے دو او محدثین داموی چې شهادت مرتبه دومره لویه ده چې الله خپل رسول پاغه باندې سرفراز کړ پیغمبریم لویه درجه ده لیکن شهادت داغه د مرتبه د خودلو لپاره الله خپل رسول هم شهید کړ شهادت وړه مرتبه نه دا وړه لویه مرتبه ده خو الله یې چې الله منظور کی الله یې قبول کی بعد خلک په صف اول کې مړ شي مونگا وای دا شہیدان دی لیکن زلنا خو اللہ خبر دے وہ ڈیر شہیدان دا سی چاو دا قیامت پر از جہنم تزیر دیوال تا گیلو کی چا اللہ مونگ خمڑشی استا پلار کے دا اللہ و جوابو کی چا ما تا پتا و چا تاسو صدا پارا دم را تورا کولخ ستاسو خو زلک داو چا خلقوی چا دا بہادر دے تاسو تا خلقو بہادر ویلی دی زمانہ پارا خو تاسو جنگ نہ دے کلے دے کے منگ تو تنبیہ دارا چھے منگ دے خپل ارادے امنے کی گو کہ منگا منزل رازنو دا مطلب نہ رہے چھے منگا داو آئیو چھے بس منگا جنتیانیو او خلق دے زمانگا تعریف ہوگی او خلق کو تا پتہ ہو لے گی چھے پلان کرے نیک سلے رہے دا خلق کو دا خوشحالو لو دا پارا خپل ارادہ ما برابر ما ختم ہوئے ارادہ برابر ہو ساتھ ہے نیک ہو ساتھ ہے
دبار کے حدیث داشو چې کم سړی د خپل مال په حفاظت کې مړ کړی شو نو فهو شهید دے شهید دے. اقول قولی هذا، استغفر الله العظیم.